وعلى آله وأصحابه الذين هم للدين وتدة وسندا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال الرسول صلى الله عليه وسلم اتق الله حيث كنت إن أولى الناس بي المتقون من كانوا حيث كانوا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زما قابل قدر مسلمانان ورونو ما ساسو مخ کې د قران حکیم یو مختصر غوندي آیات ولستل دې متعلق ساسو مخ کې صرف درې خبرې کول غواړم چې تقوا ویل کېږي ستو په تقوا مونږ تاسو ځان کې پیدا کو په دې تقوا به مونږ تاسو ته میلاویږي څه او بیا دا تقوا چې موږ تاسو ته په کوم ځای کې میلاویږي چې ځان کې حاصل د هر شي میلاوي دو ځان ته ځای سونی ځان ته کان وي سپینو زرو ځان ته کان وي د مالګې د میلاوي دو ځان ته قانون د هر شي نو تقوا به موږ تاسو ته میلاویږي کوم ځای زمانونو تقوا د عربي لفظ د عربی کې تقوا ځان ساتلو ته وایي اتق الطريق اتق الطريق اتق الاسد وزمري نزان ساتو بل خوري لار نزان سات لار کی گاڑے بده او چقي بل تکلیف په ملاوش د تقوا اصلي معنا د ځان ساتل اصطلاح د شریعت کې تقوا دي ته وایي چې د الله تعالی نافرمانی نزان ساتي الله وی کوته کوي الله وی دا کار مکوته نه کې دې ته تقوا وایي دې مقابل کې فسق دی الله تعالی بنده ته وی دا کار کوه بنده یې نه کوي الله بنده ته وی دا کار مکوه بنده یې کوي دې ته فسق ویل کېږي یو فاسق وي یو متقی وي متقی هغه چاته وی چې د الله د نافرمانی نه ځان ساتي فاسق هغه چاته وي چې هغه د الله نافرمان یو بزرګ نه چاته پوښتنه کوي چې تقوا څه ته ویل کی هغه ورته جواب کوي تقوا دې ته وي چې ته دنیا کې هغه کار کوي چې د قیامت پر ورځ باندې ستا غاړې ته څوکلاس دروانه شي یو سړی د الله تعالی حق ادا کړلی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حق ادا کړل دارنګه د مور خپلار او د بچو حقونه ادا کړل قیامت پر ورځ د غاړې ته هیڅوک لاس نه اچي کم سړی د الله تعالی حق نه ادا کړي قیامت کې به الله تعالی غاړې ته لاس اچي چې زما د حق ته ولې نه ادا کړي یو سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حقوق نه ادا کړي پیغمبر علیه السلام مونږ تاسو حقوق لري قیامت کې به غاړې ته الله رسول الله سچ زمونږ په دې عالمانو کې یو عالم تیر شوی یحیی ابن سعید القطان رحمت الله علیه هغه زمانہ کې چې څومره خلکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دروغ حدیثونو جوړ کړی او بیا په کتابونو کې لیکلی نو هغه د هر یو راوی خو د چې د دروغ ویلي په الله دا حدیث دروغجن دی دا حدیث دروغجن دی یو عالم یحیی ابن سعید القطان ته د خدای نه نه یری قیامت پر ورځ باندې دا راویان ستا غاړې ته لاس واچي چې تا زما حدیث ولې رد کول یحیی ابن سعید القطان ورته جواب کوي لأن يكون هؤلاء خصماء يوم القيامة
احب الی من ان یکون رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول لمن لم تذب بالکذب عن حدیث. د قیامت پر ورځ باندې دغه دروغجن زما غاړې ته لاس راواچي چې تا زمونږ د دروغ حدیث رد کړي پروا نه لري، او چې الله رسول زما غاړې ته لاس روانه چي چې لمن لم تذب بالکذب عن حدیثي، وما خلق دروغ ویل تا ته معلوم تا هغه زمانه دفاع نه کول. بهر حال زمارونو تقوا دې ته ویل کېږي چې دنیا کې داسې زندگی تیره کې چې قیامت پر ورځ ستا غاړې ته لاس څوک نه راچي. د الله حق ادا کې، پیغمبر صلی الله علیه وسلم حق ادا کې، د مور پلار حق ادا کې، د بچی حق ادا کې، د بیبي حق ادا کې، گاونډیانو حقوق ادا کې، حتی کې د حیواناتو حقوق. کور کې ساروی ساتي هغه پتا حق د خوراک په ورکه اسکا په ورکه خوراک کاک نه ورکه، قیامت پر ورځ باغم سره غریبان ته ناسچ. نو متقی هغه چاته وای چې په دنیا کې داسې زندگی تیر کی چې د قیامت پر ورځ د غاړې ته لاس سوک روانه شي. بهر حال زمارونو چې کله تقوا ځان کې پیدا کړي تا ته وسمی لاویږي د الله تعالی طرف. تقوا باندې اول چې د الله دوست په جوړېږي. یو سړی دا غواړي چې زه ولی الله جوړ شي، د الله دوست، د الله محبوب، ځان کې به تقوا پیدا کړي. قرآن حکیم کې فرمایي ان اولیاءه الا المتقون. الله وی زما کامل دوستان هغه دي چې هغه ځان کې تقوا پیدا کړي. کله چې د الله دوست شي، الله ته به قدرمن شي، الله ته محبوب شي، الله ته معزز شي. محبوب سړی ته قدرمن وي. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. الله وی زما په نس معزز ترین قابل قدر په انسانانو کې هغه څوک دی چې هغه ځان کې تقوا پیدا کړي. په تقوا باندې یو بل شی چې ملاویږي زمارونو اداره چې تقوا یو انسان ځان کې پیدا کړي دنه غلطۍ سره ګناه وشي، الله متقی ته ګناه معاف کوي. قرآن حکیم کې فرمایي من یتق الله یکفر عنه سیئاته. الله وی چې کوم سړی ځان کې تقوا پیدا کړي دنه غلطي وشي، غلط ګناهونه وشي، اب ورته زه معاف کوم. دې داسې مثال لرو. یو سړی ته خپله بیبي محبوب وي، بیبي که ډېر غلط کار وکړي خاوند چې شمپوشي کې سترګې پټوي معاف کوي، دا زما بیبي ده. دغه ثاني سړی ته دا بچی چې ډېر زیات محبوب وي، دا ماشوم بچی خاص کر کې مور ته ډېر محبوب وي، هر وخت جولۍ نه لرې کوي نه، هغه د خوراک کاک بندوبست. دا بچی چې کله مور له څپېړه به دا پرېږدي په دې مخ باندې یا سترګه کې ورته ګوته ومنډي، دا قابل سزا جرم دی. لیکن مور چې دی کله بچی مور له په مخ څپېړه را پرېږدي هغه خپل کې وایي دا نادان دی، دا ناپوهه دی. تقي صاحب کتاب کې لیکلي چې یو سړی و د خپل بچي سره باغ کې ناست، بوډا شوی کمزوره شوی، خپل بچی ځوانۍ ته رسېدلی او تعلیم یې پې کړی و. داسې مخې ته په دیوال باندې کارغه ناست و، تپوس یې ترې وکړي بچی دا څه شی دی؟ هغې بابا دا کارغه دی. یو ساعت خاموش بیا یې ترې نه تپوس وکړي بچی دا څه شی دی؟ هغه وی بابا دا کارغه دی. دریم ځل چې بیا ترې نه تپوس وکړي بچی دا څه شی دی؟ هغه ورته وی ساسوي چې ته څړونی زه درته درې ځله مې وی چې دا کارغه دی، ته بیا تپوس کوه چې کونی ړونی تا ته ما درې ځله ونه وی چې دا کارغه. هغه بچی ورشه کور کې کمپي پرته راوړه، کمپي راوړه. کوم وخت چې ته ماشوم وي خبرې دې راماته کړې، په خبرو شوې، په دغه ځای باندې کارغه کېناست، تا زمانه درویش وارې تپوس وکړه، درویش وارې بابا یہ کیا چیز ہے؟ ما تا ته وایي چې دا کارغه دی. درویش وارې تا ما نه تپوس کړی، ما تا ته غصه نه وکړ، او تا نه ما درې وارې تپوس وکړه، ته په غصه شوې.
د بچي مور پلار سره مینه، د پلار هم بچي سره مینه، خو د مور پلار مینه بچي سره زیات که بچي نه غلطي وشي مور پلار یې معاف کوي. دا شان چې زما ورونو کوم انسان ځان کې تقوا پیدا کړي، الله ته محبوب شي، د الله دوست شي، بیا من یتق الله یکفر عنه سیئاته، بیا دغه شانتې بنده نه غلطۍ وشي الله تعالی ورته بیا معاف کوي. بله زما ورونو دا خبره ده، من یتق الله یکفر عنه سیئاته ویعظم له اجره. دا مونځ چې دی متقیم کوي فاسق هم، روژه متقیم نسی فاسق هم نسی، حجونه چې دی متقیان هم کوي فاسقان هم کوي. و د متقي د مانځه او د فاسق مانځه منځ کې د ځمکې اسمان فرق. متقي ته په مانځه باندې چې څومره اجر ثواب میلاویږي دومره فاسق ته نه میلاوي. دې وجه روایاتو کې راځي چې ته د جمع مانځه کې شریک شې، دې جمع مانځه کې زر کسان وي، زر د یو کم زر کسانو مونځ د الله په دربار کې قابل قبول نه وي، یا خېټه کې حرام پراتی یا لباس حرام وي، دغه شانتې مونځونه الله نه قبلوي. نبی کریم علیه السلام فرمایي ډېر خلق الله ته سوالونه کوي، وَأَنَّا يُسْتَجَابُ لَهُ مَأْكَلُهُ حرام وَمَلْبَسُهُ حرام، خوراک حرام، اسکاک حرامي، دغه شانتې نه مونځونه قبلېږي نه دعاګانې قبلېږي. یو جماعت کې زر کسان په مانځه ولاړ دي، یو کم زر کسانو مونځ قابل قبول الله ته نه دی. یو متقي پکې ولاړ دی، د هغه مونځ قابل قبول دی، د دې یو متقي د لاسه الله هغه زرو یو کم زرو کسانو مونځونه قبل. دې وجې جمع کوشش کوئ، جمع کې یو نه یو سړی وي د هغه مونځ الله ته قابل قبول یې، هغې څنګ کې مونځونه په یو ځای خیږي. الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه. حدیث کې راځي جمعې راشي ملایکې راشي د دروازونو کې ودرېږي، څوک اول لاړ شي د هغه نوم اول لیکي، څوک دویم نمبر کې دویم. بیا چې کله خطبه شروع شي نو بیا هغې خپلې کمپۍ را بند کړي، دې نه شاته کوم خلق راشي جمعې مانځه کې شریک شي، فریضه غاړه اخلاصه شي و رجسټر کې نام نه بخاري حدیث. نو دا مونځ چې د جمعې په ورځ وشي یا بل مونځ دا الله ته په یو ځای باندې ورخیږي، نو هغه یو کم زر چې مونځ یې ناقابل قبولي د هغه یو متقي د لاسه الله قبول. دغه رنګې دا حجونه فاسقان هم کوي، متقیان هم کوي، خو یو متقي د لاسه دا لکونو فساق و حج الله تعالی قبلوي. زمونږ په دې بزرګانو کې یو بزرګ تېر شوی دی عبدالله ابن مبارک، دا د امام اعظم ابو حنیفه رحمت الله علیه شاګردو د خپله زندګي څلورو حصو کې تقسیم کړې وه. کال کې 12 میاشتې، 3 میاشتې به چې دی د درس و تدریس او تبلیغ او دې کاروبار کې مصروف، 3 میاشتې به بیا تجارتونه کول، بچو له به روزي ګټله، 3 میاشتې به بیا د جهاد په سنګر کې و، 3 میاشتې به بیا د لا حرم کې به دی رو حجونه عمرې به کوئ. دی وایي یو ځله زه حج ته لاړم، عرفات نه واپس شوم، مزدلفه کې مې شپه وه، د شپې ګورم یو 2 کسان راغله، یو مې خپو ته ودرېد بل سر ته، خپو والا سر نه والا نه تپوس وکړي چې نن عرفات میدان کې الله تعالی ته څومره خلق وقوف وکړه دلته حاضر شوي، شپږ لاکه خلک څه کاله حج کې وي حاضر شوي. د دې شپږو واړو لاکو حج منظور و که نه د ټولو نامنظور؟ سر والا ملایکې ورته وی چې د ټولو نامنظور و، خو د یو کس ته وجه الله د ټولو حج منظور. خپو والا چې نه تپوس وکړه چې نامې څه دی، کوم ځای پاتې کېږي، چېرته دی، هغه ټوله پته یې وښودله. عبدالله ابن مبارک رحمت الله علیه چې خوب نه راویښ شوم مزدلفې کې، قصد یې وکړه چې زه د حج نه فارغ شم، زه به د دې سړي کور ته ورځم چې تا څنګه حج کړلی چې ستا د وجې نه د 6 لاکو خلکو حج قبول شوی. کله چې حج نه فارغ شو هغه علاقې ته لاړ، هغه سړي ته دروازه وډبوله، سړی راووته، تپوس یې ته وکړه من انت،
قال انا عبد الله المبارک، انا عبد الله ابن المبارک، زه خو عبد الله ابن مبارک. یا سړی په جړا شو، زه خو ما اراده وه چې زه ستا وطن ته خراسان ته درشم، ته زما کور ته الله راوست. دندې بوته کینه. عبدالله ابن مبارک ورته زه دلته راغلم دې دپاره چې تا څه عمل کړلی چې ستا د لاسه څه کالی د 6 لاکو خلکو حج قبول شي. هغه ما خو بل څه عمل نه دی کړی، ما ځانه پیسې جمع کړې وې چې زه به په دې باندې نفلي حج ته ځم. یو ورځ زمونږ د ګاونډ کې د غوښې بین راغی، غوښه چې ریتېږي دی لرې لرې بین ځي. زمونږ کور کې ماشومان په ژړا شو، موږ له غوښه را پیدا کړي. یا مور یې ګاونډ ته لاړه، وی لږه غوښه راکړې، ماشومان ژاړي. کور والا ورته وی چې دا غوښه مونږ ته حلال ده، تاسو ته حرام ده. نو مونږ یې خوړی شو، تاسو نشئ خوړی، مې وړی. ښځې ته تپوس وکړه څنګه حرام؟ جینۍ ورته وی چې زما پلار مړلی، زه یتیم یم، دا واړه واړه خویندې وروڼه راته پاتې دي، رور مې نشته چې مزدوري راته وکړي. 3 ورځو نه زما خویندې وروڼه وږي وو. زه بار لاړم، په ډیران باندې خر مردار شوی وم. هغه نه مې غوښه کټ کړله، راوړ مې د دې یتیمانو خویندو وروڼو ته مې ریته کړې دا غوښه. قرآن حکیم حکم دی الا من اضطر غیر باغ ولا عاد فلا اسم علی. کله چې ته تندې نه مرې یا د لوږې نه مرې، الله وایي تا ته د حرام خوراک کا اجازت. خو غیر باغ خوند به ترې نه اخلي، طلبګار به د خوند مزې نه وي. ځینې خلک شرابونه څښي خوند دپاره، مزې دپاره. خنزیرانو غوښې خوري خوند مزې دپاره نه. غیر باغ طلبګار به د لذت او د خوند نه، ولا عاد نه به ضرورت نه زیاتي خوري. دومره اندازه بس کې چې تنده دې مړه شي، دومره اندازه خوراک به کې چې د مرګ نه بچ. فلا اسم علی، بیا الله وایي ګناهګار نه وي. دا موږ ته روا وه، تاسو ته ناروا وه. ښځه چې راله خپل خاوند ته کارګزاري کیسه بیان کړه، خاوند یې ټولې پیسې راواغستې، ښځې ته یې ورکړې، دا ویسه دې یتیمې جنۍ له ورکړه چې دا ستاسو خرچه شوه، زه به ځان له حج له بیا پیسې وګټم. نو د حج نیت یې کړی، هغه پیسې په خپلو غریبانو ګاونډیانو باندې لګیا کړې. د هغه د وجې نه صرف نیت یې د حج کړی او حج کې شریک شی نه و. الله د 6 لاکو خلکو حج سره منظور. نو کله چې انسان ځان کې تقوا پیدا کړي، د مونځ باندې الله ډېر اجر ورکوي، د په حج باندې الله ډېر اجرونه ورکوي. بخاري شریف حدیث دی. جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زما یو صحابي سیر سونه، سیر سره زر د الله په لاره کې ورکي، راتلونکي امت ته احد د غره عمره سونه د الله په لاره کې ورکي. احد په مدینه کې غټ غار دی، 2.5 میله پلن دی، 15 میله اوږد. دغه عمره غره عمره سونه ورکي، زما د صحابي سیر سونی ثواب ته نه رسي. ولې ځکه صحابو کې چې کومه تقوا وه، هغه تقوا مشکله ده چې په راتلونکي امت کې پیدا شي. من یتق الله یکفر عنه سیئاته ویعظم له اجرا. الله وایي تقوا ځان کې پیدا کا، تا ته په هر عمل باندې زه لوی لوی اجر درکوم، لوی لوی ثواب به درکوم. بل زما ورونو تقوا چې سړی ځان کې پیدا کی، الله د مشکلاتو نه ساتي. که مشکلاتو کې گیر شوي، دنیا کې مشکلات خامخا راځي، او چې مشکلاتو کې کله گیر شوي الله به دې راوباسي. ومن یتق الله یجعل له مخرج. کله مشکلاتو کې گیر شوي، روزگار دی نشته، بچی دی نشته، یا بچی شته نافرمان دی، یا بچی بی روزگار دی، یا ودونه نشته او نه یا مشکل کې گیر شو، یا کاروبار بند شو. کله تقوا د اختیار کتاب دی مشکل نه الله وروباسي. او نن سبا یو بل معمول شروع شي، کله کاروبار بند شي، تجارتی کاروبار بند شي، عاملانو پسې منډې وي زما کار چا بند کړی، بچیان یې نه کېږي، عاملانو پسې ګرځي زما بچیان چا بند کړي. حالان کې بچیان څوک نشي بندول.
یهب لمن یشاء ذکورا ویهب لمن یشاء اناثا ویجعل من یشاء عقیما او یزوجهم ذکرانا و اناثا. الله وی دا زما اختیار دی، چاته تنها جنکی ورکم، چاته تنها لکان، چاته لکان جنکی ګډي او چاته د سر نه ور. ويجعل من يشاء عقيما چې خو همیشه بشنه. بیا که د دنیا ډاکټران کوشش کوي هغه بیان کوي. په خبر کې یو ډاکټر ډیر مخ کې ډاکټر ناصر نه څلور بی بیان کړي په دنیا ګرځېدو خو بچانه نه کړي. زمونږ اشرف علي تھانوی رحمت الله علیه دو بی بیان بچانه نه. مکه مکرمه کې خپل مرشد نه تاسو کو حاجی امداد الله رحمت الله علیه نه ډېری دعاګانې مې غوښتلې. حرم شریف کې خو بچی نه میلاوي. هغه مراقبه شو، مراقبین بعد ورته سا قسمت کې اشرف علي بچی نشته مغواړه. نو ما دا بچانو سوالونه ويجعل من يشاء عقيما. دا بچان باندې کدا هر څه چې باندې دا الله باندې. وما تسقط من ورقه الا في كتاب. د زمکه په سر باندې دی یوونه پاڼه په غیر دغه دی ارادي نه شرطه ویل. څوک په چا بچان څه بن کی، څوک په چا روزګار څه بن کی، څوک په چا رشتي څه بن کی. دا خوشي خبرې دي، خوشي عقیدې دي. څه کوي څوک کوي. زمونږ تبلیغي حضرات هر ساعت فرمایي وې دا الله نه د کولو یقین مخلوق نه در نه کول. څه کوي الله کی زامن ورکی هغه ورکی، مال ورکی هغه ورکی، عزت ورکی هغه ورکی، که ذلت ورکی هغه ورکی. کله مشکل کې گیر شي، تکلیفاتو کې گیر شي، عاملانو بس منډه مو جمعه تر منډه. تقوا اختیار کا. کله چې تا تقوا اختیار کا، من یتق الله یجعل له مخرج. الله وجب تا د پاره لار او باسم مشکل نه به اخلاص. زمون په صحابو کې یو صحابي دی عبد الله ابن حذافه رضی الله عنه. د جهاد ته تلو، جهاد کې جنگي د روميانو سره نور مجاهدینو دي اتیا کسانو سره گرفتار شو. روم بادشاہ ورته وی چې دا سه چلو کا عیسایت پریدا، اسلام پریدا، عیسایت اختیار کا، حکومت کې بعد شریک کوم لور والا درکم. نه اسلام پر خودو والا نه. ټول جهان به پریدم خو اسلام د پری خودو نه دی. دا کار نسم. بیا په جیل کې بند کا. فوجان پولیسو ته وی چې دا خوراک په ځای ورته خنزیر غو خریته وای راوړی، د سکلو په ځای ته شراب راوړی. مونږ د دې د ایمان امتحان اخلو چې د دوی کې څومره ایمان. عبد الله ابن حذافه خپل مرګرو ته جیل کې دنده تقریر چې دا چیزونه مونږ ته الله حلال کړي، تندې نمرې شراب سکلی شي، لوګې نمرې خنزیر خوړل شي. ونن زمونږ د ایمان امتحان دی. یې سره ګوري بولدنه 3 شپې ورځې جیل کې تېرې شوې. عبد الله ابن حذافه او مرګرو یې سره ورته کتل. 3 ورځې بعد روم بادشاه چې د خپل هرقل د خپل دغه نه تپوس وکړو، هغه غوښه خوري که نه خوري، د خنزیر شراب څښي، هغې ته سره ګوري نه ورشي راوړه. عبد الله ابن حذافه ته وی چې ته اسلام پرېږده، عیسایت اختیار کا، که نه اختیاری دی ونې ته به دې کړی کړم. وی کړی مې که خو اسلام نه پرېږده، ونې ته یې کړی کړ، غشي ته برابر کړه هر څه. عبد الله ابن حذافه په دې مخ باندې د سره د غم اثر نه دی کېږي، راکوزي. بیا ته اسلام پرېږده، عیسایت اختیار کا، که نه دې کړۍ ته به دې واچوم بلې سېځه. وی ومې سېځه خو اسلام نه پرېږده. کړی ګرم که یو جیلی راوباسه ورته واچو، غوښه جدا شو، هډوکې جدا. دا به دې انجام یې که اسلام پرېږدي، اسلام نه پرېږدي. روان یې که کړۍ طرف ته. کړۍ ځای چې روان که عبدالله ابن حذافه اسمان ته وکتل په جړا سي. البدایه والنهایه دا واقع لیکلي چې جړا شو، بادشاه به راواپس یې کړې. چې راواپس یې کړې ولې دې وچړل؟ ومې چړل په دې چې زما بدن کې یو روح دی، الله دپاره وی قربان کم. دا بدن د هغه دی، روح د هغه دی. تا له څوک 100 روپۍ درکړي، ته یې واپس هغه له ورکړې، دا څه کمال خو نه دی. زما زړه غواړي چې ما کې 100 روحونه وی، دا ما وړه الله دپاره قربان کړی.
جناب نبی کریم علیہ السلام فرمائی انی لوددت انی اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا ثم اقتل ثم احیا ثم اقتل. نبی کریم وی زړه مې غواړي چې 3 وارې د الله په لاره کې د خپل سر ورکړم. بادشاہ حیران شو چې دا څومره کلک خلق دی په دین را واپس. ورته یې زما دا تندې ښکل که بیا به دې آزاد نه ستا تندې خو نه ښکلم. یو شرط ښکلم که زما دا اتیا ملګري ازادۍ بیا به یې درته ښکل کړم. د ټول به دې ملګري آزاد کړم. دې آزاد که اتیا ملګري آزاد کړه را روان شو. ومن یتق الله یجعل له مخرج. تقوا ځان کې پیدا کړي الله تعالی خپل لارې راخلاصوي. حضرت عمر صاحب دور حکومت حضرت عمر صاحب اعلان وکړو ټول به راځي د عبدالله ابن حذافه تندې به ښکلوی. د یو مشرک تندې ښکل کړی دی. اتیا مجاهدین پرې راخلاصي دي په خپله یې له تندې ښکل کړه په نورو صحابه. به هر حال زما وروڼو کله چې مشکل پیدا شي پریشانی پیدا شي چېرته منډې او جومات ته منډه. تقوا اختیار کړه. ګناه پرېږده چې ګناه دې پرېږدي خو د پخپله الله مشکل نه به تا دپاره لار راوباسي. ټیم پوره دی. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. دعا وکړئ الله ته زموږ نه راضي شي. الله موږ ته ګناهونه معاف کړي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقو موږ تاسو ټول روان کې حاضرین مجلس کې د الله د چا څومره حاجات غیب خزانونه ورته پوره کړي. چا کور کې بیماران شفا کامل ور نصیب کړي. کمرونه قرضداري الله قرضونو نه اخلاص کړي. زبیر حسن صاحب دې محله کې دین خدمت کړي. الله د عمر کې برکت واچي. څومره مسلمانان رونو سره دې کې تعاون کړي. الله ټولو ته اجر خپل دربار نه ور نصیب کړي. راتلونکي جمعرات ته چې کربوغه کې سید مفتی مختار الدین شاه صاحب غټ عظیم اجتماع ده. تاسو ټولو نه شرکت چې ده مطالبه کړې د چا وصف هغې مبارک اجتماع کې چې ده شرکت وکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.